دوستانو نن په یو کلن ویزه باندې غږیږو چې د ویزه باندې الینه بزوی نه بغیر په نورو اماراتو کې کم څوک د موټر لایسنس لپاره په چکټ کولی شي او کنه الینه بزوی کې په اسانۍ سره کیږي خو نورو اماراتو کې مطلب شارجه فجیرا دوبی یا نورو اماراتو کې کم څوک همدغه یو کلن ویزه باندې د موټر لایسنس لپاره په چکټ کولی شي او کنه ګوره دوستانو ما چې څومره ملګرو نه معلومات کړی دي اکثر خبراته ویل چې کم څوک یو کلن ویزه ولري دوی پنور امارات کې نشي کولای چې د موټر لایسنس پر چکټ کې خو د دې باوجود ما یو پوسټ هم کړی کوم چې تاسو نه پکې ما وښتنه کړی و چې کوم تاسو کې کم چا په یو کلن ویزه باندې د الینه بزوی نه بغیر پنور امارات کې د موټر لایسنس پر چکټ کړی یا موټر لایسنس اخیستی نو ماته معلومات راکړي خاږي کې چې بازو کسانو کمنټونه کړیو دا عاشق خان ورو کمنټ تاسو وګوره دی وایي چې ما خپل پیپر چکټ کړ خو ما چې بل ملګری مرور ته ورسو هغه ته بیا نه پکټ کوله او مالې سنسم واخیست نو بازي دوبۍ ملګری چې ما سره د خپل معلومات شریک کړل هاوی راتول چې مونږ خپل په دوبۍ کې د موټر لایسنس پر چکټ پکټ کړی او مونږ دا پر سر روان دي ان شاء الله راتلونکي ورځې کې به لایسنس پی واخلو بازي کسانو شارجه یاد کړی دا چې دلته سم مشکل نه لري خو زه یو نتیجې ته پورسم او ما تاسو مشوره دادا چې تاسو اوس سل په سلو کې د سن شم ویلې چې تاسو به ختمن ف نورو اماراتو کې د موټر لایسنس پر چکټ کیږي د غیو ملګری کمنټ خو تاسو ولیدو چې د ته پرې د موټر لایسنس پر چکټ شي وا خو بل ملګری چې ورسو هغه ته به اجازه نه ورکوله نو په تاسو کې کم چا چې همدا یو کلن ویزه لګولې ده او په نورو اماراتو کې اوسېږي نږدې مرور دفتر ته ورشي کچېری تاسو ته د موټر لایسنس کا هغه د غټ موټر یو کده وړه هغه پر چکټ کوله خو بیا خو خبره ده هغه د پیپر چکټ کې خپل لایسنس واخلي خو که تاسو اجازه نه درکول نو بیا الینه بزوی ته لاړ شئ دا زما مشوره ده تاسو ته چې اول نږدې کوشش وکړئ نږدې مرور دفتر ته ورشئ ځکه دغه ټولو معلوماتو نوم داسې معلومیږي چې بعضو کسانو ته اجازه ورکړی شوي ده او بعضو ته نه ده ورکړی شوي هغه ملګري چې مخکې د فجرې یا دوبۍ یا د شارجي ویزه درلوده په هغې باندې پایل خلاص کړی د موټر لایسنس لپاره نو هغې ته کوم مشکل نشته کلم چې د ویزه بدله کړي مطلب یو کلنې ویزې ته اړولي هماغه چې د فایل خلاص کړی دی هغه پروسه پر مخ بیولی شي په هغې باندې لایسنس اخیستی شي خو د نور معلومات چې تاسو ته ما مخکې وړاندې کړل هماغه خبره ده نو اماسې وکړئ چې نږدې مرور دفتر ته ورشئ که اجازه یې درکوله هلته د موټر لایسنس پر چکټ کولو خو ښه ده او که نه یې درکوله نو الینه بزوی ته بیا راشئ نو هلته بیا تاسو ته د موټر لایسنس پر چپې کټ کیږي مننه.